السلام علیکم قرآن کتن کو زمہ ہمیش تاس تل جوان شما کوکنگ شو کی ڈی سلامو نویم دی سر تاس تیویل غرن دا پروگرام تسما سکر شما کوکنگ آئل اور بناس پتی گی جوڑو دل اسوسییٹڈ انڈسٹریز لیمیٹڈ نو خار ناخ کلی کلی پخلی گی شما کی اور لنگ اختر اوکیشن دی اختر دوی اور رس دا خڑیر خوشالیان دی پیل اور رس نا زیاد خوشالیان دی دا وشان تو بس تو رس خوشالیان نور زیادتی گی زکا چی من مانز زیرازی اور خم خاچوں گنی من بی خلق سر ملاوی گو خلق فیملی والا کسان سر ملاوی گو بعض دسی کسان بی چونگو سر دیر ٹائم پس ملاوی گو اور بعض دسی اختر پا اختر ملاوی گو نونګ ډېر زیات خوشاله شوم غواړ د شوم په خپل ژوند کې خوشاله سلیبریټ کو او دا اختر واحد دې موکي دې پدې کې ټول ګیدرینګ کو هر یو ریلیټیو راځي آس پړو سره تعلقات خاصاتن پکای وي دا چې دې اوکیشن وي نونګ یو بسره اوپن نه خوشاله شیر کولې شو اونګه خپل پروګرام په ځای تاسو کله کله اسانه او دلچسپ ریسیپی خو چې کوم غشمه کوګي آل کې پخو چې تاسو اختر کې او اختر نه علاوه کوم اوکیشن دې آی کې پخا کوي خپل ګیسټ پی خوشاله کوي نہیں سر سر ماں دن پتا چی نن بجوں گا کچن گیسا پکی ہوں رہتا پتا رچی فلیم آن دے لگا اس سنا سا پکی کی لگیا دی نو دا اس سر بنگا تپوس کو نو شروان سر نہ اور پہلا بھائی تو سلام کو سینا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ تاسو شکر الحمد للہ سنگ تاسو ٹھیک بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو تری بیا اختر مبارک سی مہربانی تاسو مبارک اختر مبارک سنگ نو دا سیکنڈ ڈے سنگ تیر شو تاسو سیکنڈ ڈے دا فرسٹ ڈے نہ زیادہ خطیر شولا ملمانو او پہلا ورځ دای جی ډیزت کارونه وی خامخه هیلپ کو یو بل نو آی سره لکه انسان بیزی وی خو پروگرام کې انجوای وکړه او نن چې دې ما سوچ کړم نو دې پروگرام کې دا هغه تیر اختر نه زیات انجوای کو پہلا ورځ نه ماشاءالله ان شاء الله دا مزه تک اور دو دا راته پته لګی نه کته سپیو ورځ کې سم دې خبرې جمع کړي لکه زه واړم چې دې س کوي په لایف کې ما ته پته ولګي ویورز ته پته ولګي چې دې س کوي ځکه چې دې اړو سره شیر کوي خپل لکه دسی انسان سے عادتوں نے بھی دسی وی چاہے چرتا لڑ سی آؤٹنگ لا نسا نسا وسر جمع شی چی دا خوبا زویم نو دی آہا نوی نو زویم چی آہی دی پروگرام پا زجی دی تاو سر شیر کی انشاءاللہ نن بے شیر کی خدا سوی تا سو پخوی سا نن جمگا مٹن کڑائی دا اختر دے دا اختر وخی جو بز مٹن کڑائی اور دا بمگا مٹن روست مٹن روست او مٹن روش مٹن روست اور دا مٹن کڑائی مٹن کڑائی ہاں جی تاں لگ دے لگا پرون چ وہ زنگا پرون مٹن ہونا نہ مٹن دے ہاں جی تاں خود اختر دے نختے کہ ہم دا مٹن او مٹن دا اخر کے استعمال نمبر دے مٹن ڈیفرنٹ چیز مت لگی تاسو مٹن قربانی کڑی دا مطلب چیلے یا دمبا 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 نزا کا تاسو پخوی زبردست او تاسو فیورٹ ہم دا جی زما چیلے اس فیورٹ دی مٹن کی چیلے ما چیلے کو ہا کھوئی اوکے نری وہ خاص خواہ بھی اہم چیلی والا جیسے بڈی زیادہ مٹن خواہش والا کسان بھی سیدھا ہر چڑھے رہتا خواہ مٹن دا چا خواہ اسپیشل کڑھائی دا باربیکیو دا خلق ڈی زیادہ شوق سره خوری او دی اختر کې خمدا دا سورزی بدا مٹن کڑھائی نو داخل خوری لیکن چھ بیا خورس تو نشن شا کولی کنا خمدا خلق چھٹیاں نی پخپل خلق پخیا کی خوڑن والا ہر وقت خوڑے سی او دی سره دا ویل غوړم تا سو خو کم افورڈ کولی سی اینی ٹائم خوڑے سی نتا ست بکار دا چې آی خلق مدد او کی پدی بلوزو کی دیکھو اوخ آگے سر شیئر کی چی سو قربانی نہ کری رچا ضرورت بھی لیکن چاہیے دونوں ٹائم بعد اختر راضی اور آہی کس کی چاہیے قربانی ہوں نہ کہ اوپل کی ہم انسان احساس کم دلی تزی کی ہوتا بیا دمرا مدی پر پراتی یا وغا ٹیسٹ خراب شی غم شی پکار نہیں تاسو دا کوي خو جم خلکو تور کې دوم نظام ته کېده چې کوم تاسو لکه پته چې هفته کې دوه هفته کې عزت دین زیات ما تو سٹور کې فریزر کې خلکو تور کې چې بس خلک به انجوي کې تاسو به انجوي شیرینګ از کیرینګ دا شیر بالکل او دا خل دې خلک داسي چې قرباني نشي افورد کولی او هم دې تاوي کنه چې لکه او دا وغه نه لري خوشاله کال کې زه لوي ته ملاو شي نو کوشش کول پکای چې تاسو پته چې کوم یو مستحق دی دا وي تاسو ورکوي نو زیات بخي بالکل ان کا ہمیشہ خپل فیملی والا سوچ کو چی منگا دا یو شس نو بل چاسا دے کور والا کی چاسا شیر کو خپل رور سره خور سره مور پلار سره کزن سره نو چی اخی دا مائنڈ نکی نو کم اس کم تبیا دا سوچم کول پکا دے قربانی ہو یوغر اللہ تعالی پر اکن گدونا ہٹ کار کو نو تبکا دے چی دا اخی غریبانان سره کو شیر کو چی اخی ہو احساس کم تری دلان نشی دا جو خپل فیملی والا خیال سات تو ان تا ہم سایو خیال ہم ساتل پکا دے غریبانان خیال ہم کو ساتل پکا دے زکا چی فیملی والا خیال ان ساتو دا یو ازون کې انساني هغه فیملی والے مینه ده خو چې بل خیال ساتو دا اصل کې انسانيت ده نو اصل خبر ده چې موږ ته بل خیال کول پکار دي بالکل نو تاسو سٹارټ باندې کړئ ازون غ خپل ریسیپی طرف ګرام کتون کوم دې کې په خوم غنن مټن کړای دا تقریبا مټن ما غشت ده تقریبا 2 کیلو ده تاسو ګورئ 2 کیلو مټن دې کې خالي ما اسنه چوي تش شما کوکینګ اول می چولې تک
علامات اول کم خکاری دی کې بلک نور مچو ټیک شو کې شمه والے وینا د بولې دل کی بولیان ولی موږ په خپل خوراک کې نه شاملو موږ دا شاملول په کار دی خپل خوراک کې چې خامخه موږ دونه مهنت کو او بل بګی دونه ځای کې دا تیل واچو نه هی ځای کې دین دوبال شي نو ته په کار چې دا اټ کو بالکل دی دا موږ دی کې هغه اټ کو دیکھ مجھے تیل ایڈ کر کے نا شمع کوکنگ آئل تقریباً یو پیالے میں ایڈ کر خدا کے بچے کم دیر میں اوسا چوک اگا ادرک پیس ٹھیک چھو اوکے دو ٹی اسپون دا بس کافی ہے اور زنگ بچے کم مٹن کڑائی دا اخا دا دا کدائی ہو دا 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 اخا مٹن روشتے دا خالی ماں بانے گا دیکھ میں انگریڈینٹس لان دیا چھولے خجی دا میں خالی مٹن دا مخ کر خدا کے مجھے اوسا چوک مال گئی یو ٹی اسپون ٹھیک چھ اور ماحول ہم سونا زیادہ کھلے دے ماحول نن موسم خدے لائٹنگ چھ دے او تیار ہے موسم لکھ دے نن بالکل نن موسم خدے گزارا کئی گزارا کئی نہ خدے مخ کے نہ پرون دے زیادہ تاسو تے لگی ما تے نہ لگی موسم گزارا کئی پرون دے گرمی وسی پرون دے زیادہ گرمی وا ہاں گاں کہ تم کو دی کہ ہم چھ کم ٹماٹر چھ کم دا ثابت ہے چھو ٹھیک چھ بالکل ثابت اسو بالکل ثابت ٹماٹر دے کہ ہا پاک صفا ہوئی ہے ادی چھ کم دا اینڈ دے دا بس سے کٹ کے رکھ ادا وسابت او بس خلق وای چې موږ ټماټر روخ اټ کو یا ورکوټه ورکوټه هم کو اغه نم سافټ کی لکا اغه اکثر موږ بهر خوراک کو نه کی کم ای سالن گریوی جوړ شي نه کی بالکل هلچی وی بالکل دا هلکی کی بالکل هلکی چې موږ دا نه ری اورو لګو او دا موږ په سټیم کی دو بیا موږ د سیدا سپون سره کو لکا مکس کو وی دا خپل سافټ شي دي کی مل شي دا تاسو ګور دا بس کله دي شي چې کبا خوا شي کنه نو چې کبا موږ دي نه خوا کو دا په خپل دم سافټ شي د ګریوی په خپل راځ تاسو بالکل دا څنګه په لري باندې دي دي کی واخر کوم شین مچ کې اټ کو بس تاسو زه دي اختر کې سو کم کنه مطلب دغه چې کله لاست ټایم عيد وو نو یو ماشوم مطلب کا صاحب چې اذان سره ماشوم راوستو نو ماشوم چې ونه هغه خامخ خپل ابو سره لګیاو نه هیلپ وکول نو هغه چاړه راغه سي درس کې خو یخ په باندې غو خالص راتړل الله هغه اردو کې بالکل دومره ورکوټه ماشوم وې هغه خپل اردو کې د نخ کارې دو نو ته پکارې چې ماشومان دې هر سنه لري ساتو لکه چې ماشومان هو ماشومان دي نو پويږي بالکل مطلب ماشومان ته پکارې چې غو داس شیزن نو ورکې چې هغه خالي خیال یې نوی به ځای نه دي کې خو دل پکا نو دې سره مو سره سیفټي هم پکار ده هر څه هم ککو خوراک هم کوو خوشالیانی به موږ احتیاط نه کوو خوشالیانی کې لګ ډیر اختر کې خلک چړې مړې سب تیرې کې کنه هغه سب ډېر هغه کې لګې ته ټول پکا دي زه تیرې تیرې چړې چړې وي ګرام کتن کو دغه تاسو ګر دکم تقریبا یو نیم کیلو غوښه غشتل دا داسې دې داسې غټ لګ دې شان غټ پیس تاسو ګر داسې کنه او دکم ګر ته شمال غا اوګه د کواچو دې ادم ګر لیک بیا فرای کو غړو دې دې دومره خټه ستازي کنه تاسو وګور ستاسو خو بلاس می خلاص تاسو په خوې دې دې زیات خټه ستازي من دا څه خبره ده لکه تاسو په کې دومره کوکینګ تاسو کوی مونږ هم کوو تما کوکینګ هم خوي خو بیا تاسو مقابله باندې نه وی نو بیا هم هغه ځای کې نه شي راتلی لکه چې هغه انګریډینټس هم اډ کوم هغه انګریډینټ تاسو میټ کوي دا ولي هغه ته ګډه اقسام کوي کنه چې دا فلانی شي داسې دې کې پتیلې وجم کې دي شي دې کې چولې وجم کې دي شي دې ګور زوري نه چې کوم تاسو اور دې نه کې دي شي دا ما اور هغه هغه شي کنه دا پتیلې تاسو غټ پتیلې کې استعمال کوي زوري کې پتیلې کې استعمال کوم زوري نه چې لکه سیم هغه شي دې کلکشن مې هغه کې سیم چته ناراضي حالانکه زه هر سره په لاس ته خلفې د لاس ځای کوي خو آستا سو ولا ټیسټ نه ناراضي نه نه دا هرڅه دا لکه راضي به ونه بنه راضي خو لکه دا لږ هغه پکاري کنه لکه اور نري اور پکاري هغه پکاري مغه څه ټیسټ راضي خو له کوشش وکړه هغه ضروري خو بیا هم دا اچھا لاس کې بل بل غي ستاسو لاس یو شان ټیسټ زمرا نو شان ټیسټ نو بده باندې بلک سوچ کوم ته پته دی چې دا څه مسله ده اور مسله ده زما د لاس مناس کې ځای کنه نه زما لاس کې ځای کشتي تاسو به یو ځل کوکین کوم سي دا بالکل خو دا تاسو ما په نړۍ باندې خو دا لري راست فرای کی کنه د کې اوس موږ تیل اډ کوو ټیک شو شمه کوکین غو صحیح دا موږ راست شمه کوکین آل کوم دا فرای کوم دا فرای کوم دا به تاسو فرای کیږي په نړۍ باندې
ویلکم بیک ګران کوتون کو بریک نه پس مونږ راړو زونګ کوکینګ چې دی آل موست زور او شور سره شروع دی لکه چې دانش هم ویل آل موست کمپلیټ کېدو والی دی ځکه چې اله خو سٹارټینګ شو بالکل دې کوم چې کوم هغه به اټ کو کنه تاسو ته لیکي چې تم د دوه ثابت مرچ کې به سیټ کو ها دې کوم ګم راځو مکس مساله اوکے تقریبا یو ټی سپون چې تاسو ټول واچو دې نم ګم مټن روست کې هر سره اټ کو دا ګرم مساله یو ټی سپون اوکے او مال چې تاسو خپل ټیس سره سکس تاسو به تم خپل ټیس سره مال تقریبا یو چمچ ما کې تاسو خپل ټیس سره ها دې کې چې ما مخ کې لیمن جوس اټ کړو تقریبا 2 ٹیبل سپون لیمن جوس اوکے دی بریک دوران کې بریک دوران کې زما دی لیمن جوس ورکړ ما دا دابا دې شو داس کی دا به تاسو سوګور نه چې کلا غ فرای شي دا به ټیسټ ډیر زیات نه دا دې سی دا دې کې دنه پوخ شي دا نرم وخوي دا نرم شي دا په دې کې به نرم شي دا که وخا سنگ دې کې وسټیم کې نرم شي دا به لنګ نریو باندې کې او تاسو ګورئ دا به ډیر زنه نرم شي اوکے لکه ډیر زیات ټایم نه دی دا ریسیپی اوکے زبردست نو ټماټر ته ګورئ ټماټر په کې دې کې دا سل کې شي ورځ خو دې چلکی سره کوم کیږي وسره چلکی سره کیږي نو تاسو ملمانه ملمانه شته کلاله نو اوبویسلی پروگرام ټایم دی نو ماته خو ته راتلل وو خوش پیله خو خپل خپل کورن ته ځي لکه هغه شپې زه تم نيستو نيستو سي کنه نو تا خنه د چې ټایم ډیر زیات سپند کی بزر زر خپل کورن ته ځي ته چې وړه تاسو باندې نه کړل ته اختر لا موږ هر ورکوټ اختر خپل نیا کرتے کړی دی نیا ګم چې وړم غوم ته مطلب زمان نانی سایډ والا کنه نانی تاسو باندې یو مطلب کنه ټول بچی ماشوم مزه سره بوزي او کله نه چې یو درې کال کېږي چې موږ پشاور کې سلیبریټ کوو او سا نو زه به مطلب بالکل وخت سره انسان لګلو شي کنه نو چینج شي خو کافی ژوند دی لکه بیا به موږ کله سلیبریټ کول عيد لکه چې تب کلی کې سلیبریټ کو خپل مزه را دل کې دونکو پوره بتا ابو کې می دل کې دا خو بیا ما بو ته پته وکنه چې دونکو هغه سړي ته ته چې نه هی به ال کو دو او نه ان کې څه خلکو دې جاته کې او اوس ته ته کنه چې زو کلی دا نه ال او کې او زه کلی هغه ماحول په تر شپه خو به ډیر مزه و بالکل بډې نه مزه و خو هر څه ایج پوری دی په خا مخاره انسان غټ شینو خدا دې چې انسان فیملی کې هر څه اټیچ وي کنه خو هغه بیا کور کې وي بهر ته ضرورت نشته کور کې خلیل خوشاله یې سلیبریټ کولی شي حالانکه موږ چرته نه خو بس فیملی چې اوسې شي کنه کزنز شو او هغه فیملی ته بعض ریلیشن د سیوی چې هم ایج والا نه پکار چې مشران نه وي ایس موږ د سی فرند ریلیشن می چې موږ دا نه وایو چې دا موږ ایج وال دی نه خو انسان تر خوشاله کېږي بالکل هغه سره هغه دې کمفورټیبل باندې کنه بالکل یونګ خپل کمفورت پکا دے هر سکیں دا لګ ګرم دی تاسو دا چې دې بالکل نه دی دې چې کلا ایزی دی صفه شو بالکل دی خدا به دې کې دې نه چې تاسو ته تاسو غواړئ تاسو غواړئ خو کولی شئ دې کې دام داسې کولی شئ کنه هغه دې څه چوکې زیاته دې ټیسټ او زیات تر خپل دا ایزی میتھډ لیکي چې هغه نه زدا بلند کې بلند کې نو آسان ځا خو بلند هغه خو ټیسټ یې هغه نه سره راځي چې کوم شي په خط طریقې سره پوښ شي کنه او بلند هم باشي چې خخ کار دی خو لکه هغه چې هغه سوپر دې کچا په دې کچا په نوځي کنه نو هغه به راځي اته ټماټر بیا کچا کچا خو او دې ما شروع کې ډیر زیات کول چې ما به کله سنه سره په خول کوشش ته وکولو نو ما به چې کله ټماټر یې کې مطلب ذائقہ بلار نو ماته پته دغه په روح په ما چې مرچ سره هغه خوا کړ نو خو بیا هغه
طریقہ چې هغه صحیح نه ده. اصل طریقہ دا ده چې موږ پوره کوکینګ زده کوو، صحیح طریقے سره بیا دې کوکینګ کوو. تاسو ګورئ دا څه ملچو، ملچو دې کې بل ګاری کې لاړم. دیکھو خادم کو آخر کے شین مچا کی اور ادرک ایڈ کو بتا دوں گا ریسیپی تیار ہے اور زوں گا چکم چکن مٹن کڑائی دا بس ہم دے والو کے فرائی کو خپل خپل والو کے فرائی کو اور بس خالی شین شین مچا مٹن کڑائی زوں گا لگا تیاری کی اور کم مٹن روسٹ روسٹ مٹن روسٹ اہل فور لا پرو تیل دکھنے بھی پتہ دا فرائی کی گی تو دیکھو تو حاجی بالکل نرم شو بالکل ټول داسې نرم چې زموږ سره د ټایم مسلې کنه نو زموږ ځکه زده کوکین دا تاسو چې په نریو کې دی کنه د دې ټماټر په تم نه لګي داسې دې په ملک شي کې او په تم نه لګي دا ټماټر دی ان شاء الله دوه ورځې بس دا ټرای کوم دا چې فرست 3 ډیز چې نو آی کې کور وای ټول کوکینګ کین نو امی دي شو یا نو فاملی والے کې سو کم راشي په تاسو لکه تاسو کوکینګ کوي چې مشران او درې ورځې بس دا په خوم ان شاء الله خو زه وی بیف کې په خوم بیف تاسو بیف کې خو کې کومه خو زما مطلب گوشت آئٹم دونوں خاص نہیں بھی خو کم ایز کمپیئر ٹو مٹن بیف پریفر کروں مٹن بیف خوڑل پکا دی بار ماشومان نخری کا نا ہم گوڑ کو ہلا ڈیر جس خوڑ لی دی مٹن بیف او پتہ لگی ہم مطلب چے انسان کے پتہ لگی چے دادا شی ڈیر جس خوری بالکل نو اوس لکه شانتی یو کالو شچی دون زیات نه خورم تاسو کو غنم کتون کو دی راته کو ټماټر بالکل هلکی کی لګیا دي دجی راستو او بس خلک ویچ لکه خف فیملی والے می او اخی اختر په اختر غو خفره ام بس خلک شوکان دي ګل او د دې خلک چې غوي دي او دې ایکسایټډ وی دي دا پاره چې موږ با ٹھیک ہے پخاؤں گا دا کو کڑھایا نہیں بخرو بریانی بخرو نو لکھا صرف عید اوکیزن میں دیرا پارا چونگا چونگا ہر شوق دے اختر کی پورا کو مطلب بس کل نہ کل پکا دیو خدا عید دا اوکیزن دا سے دیکھا نا چھ دیکھ بندہ بس چھٹیاں نہیں بھی فری ہے نا بس دیر تیر بس بندہ بھی چتا انجوائے کو پہلا من تخپل فیملی کی قتل پکا دے چا ضرورت تے یا مونگا آس پڑوس کی بیا گا علاقہ کی اور بیا علاقے نہ اخوا چھ کم تے پتہ اولے گی دی علاقے سے دونگا نزو علاقے کی سوکھنا تو مستحق کس تے نہ سر سن سے شیئر کرو یہ واضح ہو خانہ ہر ضرورت والا چیز اگر کو تم دعوت میں پنریو باندھ کے دم باندھ کی دو ہم گے بل سیکنڈ ریسیپی کا براش اوکے دا دم سیکنڈ ریپی تدی دا سسمے لگو رے ہم دا سسو دا سسو شو نہ سے پرون زنگ شیف چی واڑی جستڑے ونا ہی خامخ انسان ستڑے وینو خبری وسر سو کینو انسان ایریٹیٹ کی دا قسم سر خبری ولی کئی اور جکلا فریش فیل کنن چ سنگ دینو نن زہ سنگ خبر کو او دی پخ پلم دی جتے خبر کینو نا ہی مائنڈ کین دا خیر کلم نہ مائنڈ کو تے نہ مائنڈ کو خبر سو خبر کی تے سن مائنڈ کو مطلب انسان ایریٹیٹ کی گی اچھی کلا دیر جات کال وی او میس تا کوکنگ ام کو اسے دوں دی طرف تھی کنا ہاں ز تا کوکنگ ام کو اسے تا خبر کو مسا سو مائنڈ ما طرف تم وی او تا سو تر کی چیز یہ کوکنگ تے اور دا سنا زمین اکثر خلق نہ ہیر شی چ دی کہ ما دا انگریڈینٹ ایڈ کڑو یا نا او تا سو دا چ تا سو دھیان صحیح وی خیال کوم تے جو پکار بیا کلے کوم چیز اگر شی اگر تے خراب شی بیا غش اوبویسلی خاجی دا تقریبا دا فرائی کی دا منگل تا سو کو دے وڑو کہ بدا بالکل فرائی شی اچ بالکل ڈرائی شی بدے منگل نشان ادرک واچو او شین ما چکیو بدا دم تیار دا سو ازوں بچا والا ڈبی بان لکھ دی بولے دی کی بولے سلوگن بھی ڈیر زبردست ہے دی د دې ټیسټ ډېر خدم غوښته دي چې شنو فرای کوم ماته داس خلګي ته پس نه دا یوز کوم زبردست دا کوم ته بخپل ژوند کې شمع را وستل دي نو زنګ چې کوم دې په خېدو کې څونه ټایم دی دا زمو لک ټایم دی بس به بریک نه پس ان شاء الله دې شاوټ کو اوکے زنګ چې کوم مټن کړای دا او مټن روز چې دا غلګې ته یعنی کې واپس ورکړ شې بریک نه پس غیر اسو او ګورو بچ زنګ شیف چې کوم دې دې سرونګ سنگ کوي السلام علیکم ګران کتن کو بریک نه پس موږ رااله زنګ چې کم ډیشز دی هغه تیار شو اوس څنګه سرونګ پاتې دي نو نو شروان سر زنګ دا سرونګ بکسونه ټایم کیږي بس سر زنګ کیږي دا بالکل تیار دي تاسو ګورئ دي کې ویو ور تاسو ته چې زنګ کم کم ډیشز پخې دي یو وو مټن کڑائی او بل وو مټن روس نو مټن روس زنګ نو ټول دي کې بدل لیکل ثابت مرچ کې واچو ثابت پیاز دا ادرک
اوکی بدا دم کو تقریبا تیار ده او دا خو بکچې دی کې نه د دې هغه چې کم دي کنده کچا خون کې دي دا به وی دا څه ټیم می اسم نه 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 بدا سب څه تاسو لګره کې اوکی دا طریقہ خو ما یونیک پوره ده د دې تاسو دا به داسې تاسو تاسو خپل انوینشن دی دي نه نه دې تیز داسې دا تاسو کې داسې هغه کرنچ کرنچ پیاز دا به داسې مزه کوي ټیس کې ټیک شو زبردست دا به دې شورت کورس څونه نیو نیو طریقې دي کوم ته نه پتا ما ته نه پتا دا دې ایزی او چې زموږ مټن کړایم ته آی کی بخالو مې دا ادرک او دنیا چو او بس مې صرف کو ټیک شو اوکی دا به موږ اخر تکی دو موږ کچن کې واقعي د دې مټن چې کوم خوشبو ده مټن کڑائی او مټن روټ زبردست ده چې څنګه سرونه خو او شي نو څنګه پورا ډش چې کوم ده هغه اسی ډیر زیات خلګي بالکل تاسو ګورئ د کی چې کوم دي تاسو دا د هغه تیل مې غړي زیات ټیسټ کی هغه د چې کوم لاندې خوراک خورای کنه هغه ډیر زیات ټیسټ وي هغه خو خالق اویلی وي نو که تاسو غواړئ تاسو خو کولی شئ تر موف کولی شئ بالکل زیات تر خلک اویل نه خو خاين او باز خلک وی چې هغه ډیر زیات اویلی خوراک کوي خلک خو خي کنه باز دا دی غوړو کې فرای شونه چې تیل کې کنه چې کله فرای شي د ټیسټ زیات خښه کړي چې کوم چې راځي مزدار بالکل او زنګ چې کم بی پی والا مطلب کم پیشنٹ دی کم چې ہارٹ پیشنٹس دی ډیر زیات سی وی چې اهی د پاره مټن دی زیات خو وی غټه خو خو دی مټن او فش خو وی دا کوم کې سپټ او فش کې او زیات خو بالکل نو ته پکار ده نو دا اهی د پاره ډیر زیات خو دی اهی خورې شي دا مټن خورې شي بالکل دا کس نو مطلب اویل فو اور اویل دا اویل لکه کم کې نو اویل لک ریډیوس کیندا خورې شي دا خو مټن خو خوشې دی اوکے نن زه خو مې چې غټه وخت نه زیاته چربي خو دی کی نو بیا ولي نه د دې چربي دوم نقصان دی نه کنه غټه وخت دی نقصان دی خا جین لکه ینګ ایج والا خو خیر خوړې شي هر څه خو کم زنګا ایج ایت خلق دی او کم ته ډاکټر وې دا مخره نو بیا ایت نری وخه زبردست او تاسو پته شتي هغه خلک چې کم غټه وخه خو هي نه اهي د فار همیشه سناسه د سی راضی تکو ته چا نری وخه خو خو وي نو هغه د لپاره نه دی داسې آپشن بالکل او چې کاچا وې سو کوی نه زمان لري خو خنه د خو خنه بیا به دې خلک د دې د فاميلي کلاس کسان دي چې هغه چې کم دي نو د نړۍ خو خسمل نه کوي یا چې د سمل باندې بدل سمل خو خیر بد نه دی خو ټیسټ دی لکه مطلب هغه دومره غوې نفرت کوي چې هغه سمل په خ بد نه لګي بد نه نفرت نه کول په کار اصل خبره ده له مونته خو نه ده کوم مطلب ډیر خلک چې هغه د مټن دی وایټ کې یو سر کې مټو خښي بالکل مطلب دا شیز دې چې موږ وایي دا د موږ نه خرو دې سې سمثینګ ایلس کو چې موږ دا وایي دا موږ نه دی خو نو نه خبره صحیح ده زما یو فرند هغه د شنه دنیا نه خو شنه دنیا دومره بد شي شنه دنیا سونه خلک خوراکو کې اوکې نو زنګ ډیش تیار شو بالکل بالکل زنګ ډیش بالکل تیار او سونه خپل لوک رالو تاسو به بالکل تیار دی زاس دې سر کې دي د سره سره د ویورز نه اجازه ته غواړم ویورز ته ډېر ډېر زیات مننه زنګ اپریشیشن د پاره زنګ پروګرام کته را پاره تاسو دونه قیمتي ټایم موږ د پاره ډېر زیات اهمیت لري که تاسو دونه ټایم راکوي نو د کوم ته ډېر फायदा ده چې موږ دونه مهنت کوو تاسو په دومره خپل ریسیپی زنګ شي فروړي تاسو هغه ستا کوي خپل دومره انټرست کې شو کوي نو زنګ د پاره ډېر زیات کامیابی خبره ده انا شران سره ډېر ډېر زیات مننه ای په ورځ هم د پروګرام کول لپاره تاسو موږ دومره ټایم راکوي تاسو فیملی هم دا او موږ هر څوک د لیک راځي خپل ټایم راکوي او ویورز هم ناشتي دا پروګرام ګوري او اختر په لاهي ډیر زیات اکسایټډ وی چې ای باندې کوم ترانسمیشن لګي مطلب ډیر زیات فرمایش شو چې را موږ ته مخه دا جوړ کوم تر کې بالکل طریقې ډیر زیات دي خو مطلب یو سپیسیفیک طریقې وی چې موږ غواړو چې موږ د هډیش په دې طریقې په حقو دې سره باندې نیکسټ ویک موږ بیا راځو پروګرام ته او تاسو لپاره موږ نوی ریسیپی وروړو نو قتل مهیر وی زنګ پروګرام دغه شانتنګ اساس نیټه ته غواړو ملاقات به کیږي نیو ریسیپی سره آی پرم لایته ترکه الله پامه